بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. المنظومة الحائية لدي مباركة منظومي د وضاحت په سلسله کې د درسونو دا کړی وه چې پای کې عقیده د اهل سنت والجماعت د اهل الحديث او د سلفیانو هغه په کې بیانېده. اخرني درس کې د مرجئو په باره کې خبره شروع شوې وه، دوی گمراه دی د ایمان په مسله کې د دین نه ګپ جوړ کړی دی. نو ځکه ناظم ویلي وو: ولا تکو مرجیا لعوبا بدینه الا انما المرجی بالدین یمزح. او د ځان نه به مرجی نه جوړې او د ځان نه به مرجی نه جوړې چې په دین باندې لوبې کې د دین نه لوبه جوړه کړي. هغوی د دین نه لوبه جوړه کړې ده، بس یې کلمه ووایه او بیا چې دې زړه څه غواړي هغه کوه، نو هغسې لوبې شوې. او بل دا چې یمرحو او یمزحو، د دې خبرې وضاحت شوی. بیا دا مسله واضح شوې ده چې مرجئو ته مرجئه ولې ویل کېږي. نو موږ وی په اصل کې دا د ارجا نه اخیستی شوې ده، او ارجا کې دوه معنی دننه پرتې دي: یو شی وروستو کول او طلب درجا کول، امید. او ولې دوی ته مرجئه وایي؟ بیا نو د هغې وضاحت شوی. بیا دا فرقه پیدا شوې څه وخت کې وه، د کوم وخت نه دوی ابتدا شوی وه، د دې مسلې وضاحت هم الحمدلله پرون شوی. آخرنۍ خبره موږ دا کوله چې مرجئو کې ډېرې فرقې دي. بعضو علماو دولسو ته رسولی دي، بعضو پنځو ته رسولی دي، بعضو کم او زیات. خو موږ دا خبره ذکر کړې وه چې دا ټولې فرقې چې راجمع کړي او د دوی دا اقوال، نو هغه د درې اقسامو نه نوځي. دریو اقسامو ته د دوی دا خبرې راجع کېږي. اولنی صنف او اولنی قسم موږ ذکر کړی و، په دوی کې هغه دي وی چې ایمان صرف هغه څه دي چې په زړه کې. ایمان معرفت ته وایي، بس په زړه کې چې دې معرفت وي بس دا مؤمن دی. نو یو سړی چې الله پیژني بس دا څه شو؟ دا مؤمن دی. که دی غلاګانې کوي، که دی زنا کوي، که دی ډاکې چې دې هیڅ عمل نه کوي، عمل ته ضرورت نشته، خو چې الله پیژني بس دا څه دی؟ دا مؤمن دی. موږ وی په دې باندې جهمیو هم دا مذهب دی، جهمیم په دې طرف په دې لار روان شوي دي. په باب د اسماء او صفاتو کې دغه جهمیه د هغوی یو مذهب دی، او بیا د باب د ایمان کې دوی بیا مرجئو ته وړېدلي دي. اتباع د جهم بن صفوان چې کوم دي، اسماء و صفاتو کې جهمیه دي، درشان په تقدیر کې. او بیا په د ایمان په مسله کې د مرجئه او مذهب ته وړېدلي. نو ټول نه خطرناک قول دا دی چې ایمان صرف څه ته وایي؟ معرفت ته وایي. دویم قول په دې باندې زموږ درس ختم شوی و، دویم صنف او دویم قسم هغه دي چې هغوی وایي ایمان مجرد قول ته بس وایي، وینا ته. لکه یو سړی دی په خوله باندې دا ګواهي ورکړه چې لا اله الا الله محمد رسول الله، چې دا ګواهي ورکړه بس دی مؤمن دی، کامل مؤمن دی. ځکه چې هغوی ایمان نه ډېریږي او نه کمیږي. او دا قول د کرامیه دی، الکرامیه،
نسبتي دي محمد بن كرام السجستاني تا او پرو ما دا فائدم ذكر کروا چه فرقی دا بازو نسبت مشرانو دا کی او دا بازو نسبت دا اگو اگا حال تا کی چه بس حال باندی دی سنظریه دا سکاری دا خاص اگیت نسبت کی نو کرامیه چه کما فرقه دا دوی نسبت مشر دا کی محمد ابن کرام السجستانی او در دریم صدی بوده اوله که دوی راه کاره شویدی نو دوی قول سده چه ایمان ستاوی صرف قول پا خلاب اندیوه چیزه پا اللہ من ایمان ستم بست مومینه نه زلط زورتشتی او نه عملت زورتشتن دامونو بانده نو دوی دی خبر مطابق خوبه منافقان چه کمو طول سی مومنانو کامل ولی او خو پخوله بندی دا کلمه وی کنه نو بیا خود اگو طول ایمانون برابر شو درم صنف چی کم ده مرجی او که اگاگ دی وی ایمان دا جبی وی نا تا وی او دا زر تصدیق تا وی عمل پا که دن ننه داخل پا مسمى دا ایمان که عمل دن ننه داخل عملی و خارجی شده هاوی مطلوب ده عمل خو پا دی که دن نه داخل او پا دی بندی اگر خلق دی چه اگوی تا مرجعت الفقه هاوی فقه هاو که جکا مرجعه دی اگر دای دی خو دی که شک نیشتی چه دا دوی دا قول نورو پا نسبت دیر خده دا نورو پا نسبت وی اگر که دوی سرم اختلاف ده پا دی باب که چه سنگ پا که ایمان نداخل ہوئی دن خب اچھا دویلی چینا اختلاف لفظی دے ہو چاوی چینا حقیقی دے ہو معنوی دے ہو خو صرف پا دیسی دا تعریف دا ایمان چی ایمان وینا تا ہوئی دا جبی او تصدیق دا زرط ہوئی نو دا کمزور تعریف دے او دا تعریف دے چی دی کی دا ایمان یو اهم او یو بنیادی سیز اگر عمل دا غیری دی لری کو و دا مسئل را روانه دی انشاءاللہ چه منگا الحمدللہ اهل سنت والجماعت و اهل حدیث دوی دا ایمان بارا کسی وی نو بایی که بیدا پا دی دلائلو خواهیو سو چه پا ایمان که عمل دا خیل دیدن نا ایمان که عمل سده دا خیل دی خواه مقصدی خبر دلتا دا شوزه چه وستان سوکتا پوسو کی چه فرقی خود مرجعو دیری دی رجوع دری تا کی کم کم مذہبونه دری صرف معرفت تا ایمان وی دا سوکتی الکرامیه او دریم ایمان قول او دزر تصدیق تا وی او دوی تا مرجعت الفقهاوی پا دیر فقهاو که دیر دیسی شتی جدا قولی ده لکه منگ سر مخ که مسئله تیره شیوا چی کل نازم رحمه الله دا تابعینو مسئله بیناولا و دا تابع تابعینو حال تا منگوی چی امام ابو حنیفه رحمه الله دا اگه بارکیم دا ویلے کی امام ابو حنیفه رحمه الله بارکی اگه دا ویلے کی واغی لمنگ یو اوزر کتلو چی سید آگوی چی دا بگی داخل نیدن خود داوی مطلوب دی عمل پکار دی خواه اہل سنت والجماعت او کم چی پا سلفی مذہب بانی دو آغا علماء چی کم سلف صالحینو کیو اگوی گوری دی مرج او پا بارک دیر سخت الفاظ ویلی دی وچی داری چی لدوی دا خبر دیری نقصانی دی دا باز خوبا کی گزارہ کئی لگا دا درے منگ مرجعت الفقہا چیز دا قل گزارہ کئی سن سدی نور پا نسبت وہ دا خودی خطرناک قوال دی چی ایمان صرف دا زلم معرفت تا ہوئی دا سی شو یا ایمان صرف وینا تا ہوئی بس دا دور ہر سلا رو ختم شو ککے او کنکے او استخبال مرزید امام احمد بن حنبل رحمه اللہ نا دنیا اقوال را نقل شوی دی چی دوی ذمی پا کی بین کرد مرجعو دوی بدی بینه کرده
لالکای رحمه الله ډیر آثار راوړي دي د هغه ایمو نه چې هغه د سلفو په وخت کې وو او د دوی بدی پکې بیان شوې ده. نو وجه دا ده چې د دوی دا مذهب څه دی؟ خطرناک دی ډیر. لکه ابراهیم نخعی رحمه الله به دا خبره کوله وایي، زه په مسلمانانو باندې چې یېرېږم ډېر زیات، د چا نه پ یېرېږم؟ د مرجعو نه. وایي دومره په د خوارجو نه یېرېږم. زیات د چا نه یېرېږم؟ مرجعو نه، خوارجو نه. د دوی دا مذهب د هغوی هغې نه هم خطرناک دی، بلکه بعضو دا ویلي مثل المرجع مثل الصابئین، دوی مثال د صابیانو په شان دی. خو بعضو دا ویلي دي وی هم یهود الاسلام، دا د اسلام یهود دی. او د ارجاع دا بیماری ده، او ډېر خطرناکه بیماری ده، او د دې ډېر بد نتایج دي که دا خبره خوره شوه په ټول امت کې. داسې نن سبا هم چې ګورئ بعضو کې دا نه بیماری شته او ځان نه خبر نه وي. لکه څنګه ته چا ته ووایي چې ږیره پرېږده، نو څه ایمان څه کې پکار ده؟ ځکه دا ډېر خطرناکه خبره ده. مطلب دی چې د ظاهري اعمال دې ته ضرورت نشته، صرف ایمان کوم ځای کې پکار دی؟ زړه کې. دا ګورئ یعنی د دین بین د ارجاع راځي، دا خطرناکه خبره. بین د ارجاع راځي. دغه شان بعضو ته چې وایي چې ورور ته دا ګناهونه کوي او دا مکه، الله وي غفور رحیم دی، اصل وي ایمان زړه کې پکار دی، خطرناکه خبره ده. ځکه چې د مرجع او دا مذهب دی چې اعمال په ایمان کې دننه یې داخله. د ایمان تعریف هغه مخکې ذکر کوو، هغوی دغه تعریف کوي، او نه دا ایمان کمیږي او نه زیاتیږي. نو بس که ګناه کې کوه، که عبادت کې یوی که کنه کې می کوه، او ستا د ایمان په یو زی باندې ولاړ دی. ستا د ایمان وایي څه دی؟ وایي دا په یو زی باندې ولاړ دی. نو دا ډېر خطرناکه بیماری ده. الله سبحانه وتعالی دی چې مسلمانان ټول وساتي ارجاع دا بیماری. د هغې نه بعد ناظم رحمه الله د ایمان مسله راوړې ده. موږ خو واورېدو چې دغه څه وایي، مرجعه څه وایي د ایمان په باره کې. اوس راشي چې یعنی کومه مسله چې د قرآن او د حدیث نه ثابته ده او د سلف صالحینو منهج دی او د حقیقي اهل سنت والجماعت او د سلفیانو، ایمان څه ته وایي؟ او آیا دا ایمان ډیریږي او که کمیږي؟ ایمان ډیریږي او کمیږي که نه؟ که نه په یو ځي ولاړ دی، دا مرکب دی او که نه؟ دا مسلې به اوس بیانوي. نو وایي چې وقل، او دیسې وایا فعل امر دی که نه؟ قل فعل امر دی. قل او دیسې وایا اے سنی، اے مسلمانه، اے سلفی. وقل انما الایمان قول ونیه وفعل على قول النبي مصرح وينقص طورا بالمعاصي وتارة بطاعته ينمي وفي الوزن يرجع. أو تدي سوايا چي إيمان وينادا أو نيته أو فعل ده أو إدادة بيغمبر ده سريح أحاديثنا ده خبر ثابت ده. وينقص طورا بالمعاصي وتارة بطاعته ينمي وفي الوزن يرجع. او كلا دا قناه سرى كميجي، او كلا دا الله دا طاعته دا بندقي سرى ديريجي او بطلك درنيجي. دا ترجمه شو لدي. وقل، قل فعل امر دي، انما الايمان، ایمان بارے کی خبر روانہ دے انشاءاللہ. قول یعنی ایمان وینا دا پزر بندی، لازم پا ایمان کی دا خبر لازم دے چی دے پا جو بندی اقرار کئی، وینا با کئی. چی سڑے پا دی قادری و اقرار نکی پزر دے مسلمان کی دیش،
نشي دي مؤمن نري هاو جو سرد شعراء او معذور ونية او دا نيت نيت قو وزيه دا چه دا زراء قصد او عزيميت ولكيه او پشرع كي نيت ديت وي چه الإرادة المتوجهة غير إرادة يعني إنسان بتوجهش يودي سكارتا شد الله رزا بلاتي قدلت نعزيم رحمه الله قول ونية وفعل يعني قول ده ونية وفعل ده كثرت دي نية بزي لفظ تصديق راوده ونودير بغوره کچرت نیت پا زیر لفظ دسره وڑه وی تصدیق وجه ده ده چی ده نیت خوم ده ده تصدیق یا برخه ده او ده عبادت یا ویسه ده نکچرت ده تصدیق ته که نازم رحمه الله را وڑه وی ناغب دیر غوره وی کدیسی ویله وی چی ایمان قول ده او ده زر تصدیق ده او فعل ده اندامونو ده ده غو بدر واضح هوا اگر کدی کمسه اشکال نشتی خو علماء داوی چه تعبیر پا نیت سر دل تکول ده کمزور ده تعبیر ده تصدیق نه تصدیق بکارو تصدیق ویل بکارو وفعل او کار ده نو ایمان وینا ده او دزره تصدیق ته وعقیده ده وفعل او دندامون عمل ده عمل گره ده اندامو می عمل ده زره می گره چه کلو ویلی چه ایمان که عمل ته زورت ته نو عمل ده اندامو نو عمل ده زره ده دوانا بگیدن نرالو وشی یو سره یریگی ده اللہ نا یا ده اللہ نا امید ساتی یا دیسی نور چه کم عبادتو نی ده بزره کی که نا نو ده زره عمل شو که نا ده زره سشو عملش على قول النبي صلى الله عليه وسلم وإذا خبر ثابت هذا پیغمبر ده أحاديثنا ده ويناغانونا مصرح يعني صريح ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده خبر راغلي دي ودلت ده خبر يا ده كي چه ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم په حدیثونو کې دي سنه دي ویل پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه فيو حديث كي ويلي چي ايمان قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح والاركان حديث ني ديوي فو پا استقرار سر دا خبر آغسته شوي دا يعني دو پیغمبر احادیثو كي شده سوچو كي نو دا دیرو زهنو ندا خبر آغسته شوي دا چي ايمان پاقی كي دا زر عقیده بکار دا او پاقی كي پا جب بانده اقرار بکار دا او پاقی كي پا دامرو بانده عمل بکار دا ده ده حدیثو نه ده خبر آغسته شوید خو یو حدیث که ده مسئله دی سر آغیلی نده چی پیغمبر بگه طول پا یو زی بیان کردی بل ده بی مصرحو یعنی مصرحو على قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم وی ده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نر آغیلی دی خ پا تصریح سر آغیلی يعني ده خبر ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نسابت ده خسریحا خا سریح سمانه شوا نو ده فائده ده كي چه حدیث بدو قسمه يوی سریح حدیثو ره يوی غیر سریح سریح آغا دی چه آغا مرفوعی پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا صریحا یعنی راوی دیسی ہوئی لکا ابو حریر رضی اللہ عنہ ہوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم داوی لی صریح حدیث تے مرفوع دے پیغمبر تا خا مرفوع حکمن چی غیر صریح حکم دے چی دا مرفوع دے اگا اگا حدیث تے لکا صحابی دا ہوئی امیرنا بی کذا منگ تا امر شوئے دے چی دیسی بکوئی نوحینا عن کذا منگ منا کڑیشی ہوئی دینا یا دا پیغمبر پا زمانے کی بجی سی ہو نو دا حدیثون مرفوع دی حکمن یعنی دا پر حکم دا مرفوع دی دا حدیثون پر حکم دا سدے دا مرفوع دی خو سریح ندی سریح کمی ہو دی
سنگا چی مرفوع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا سری حدیثی چی اوی چی او پیغمبر دا وینا کرے نو یو مطلب دا نازم دا شو چی دی بارے کی خودی سے حدیثوں نے را کر دی سری مرفوع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی یا معنی دا دا سریح مطلب دا چی واضح روایتون بکی را کر دی تی او دوانا معنی مراد کی دیش یعنی دی باب کی دا پیغمبر نا سری روایتون را کر دی یا صریح معنی ده چې مرفوع دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په صراحت سره مرفوع صریحا او یا معنی ده چې خوازه احادیث دی باره کې راغلی دي بیا وایي چې وینقص طورا بالمعاصی کله کمیږي د ایمان د ګناه سره وینقص وینقص کی اشاره ست یعنی سو کمی ایمان د بنده ایمان د بنده کمیږي دته مراد دا دی چې د بنده د ایمان کمی کله په ګناهونو سره طور نه مراد اتاره یعنی کله کمیږي په ګناهونو سره او د ګناه تفصیل د نږدې ورځو کې وشو د ګناه اقسام او ګناه څه ته وایي هغه ټوله مسله واضحه شوه وتارة بطاعته ينمي أو التارة معنى المرة أو كلا نديس وجه الطور نمراد التارة أو التارة نمراد مرة نكلك كميجي بقناسرة أو كلا دالاب بندقيسرة ينمي زيتيه ينمي مطلب زيتي دوتوي وفي الوزن يرجح او زورور شي پتلک او فی الوزن يرجع زورور شي پتلک چې زیات شو ډیر شي پتلک کنه اوس راځي د ایمان دی مسلې ده خو دې هغه خبرې چې د ابیات سره تعلق ساتو د ایمان تعریف سره نو ایمان په لغت کې جمهور اهل علم وي او په لغت کې د ایمان معنی ده التصدیق وما انت بمؤمن لنا يوسف عليه السلام رويلو كان وما انت بمؤمن لنا يعني تزمنك خبر من التصديق نكي او عام اهل السنه والجماعه كما علماء دي اقول ده تعريف كي ولغتك ايمان تصديق توي بعض محققين وعلماء ده قول راجح كده دي چی ایمان صرف تصدیق نه دی په لغت کې تصدیق نه لږ زیات دی ایمان صرف تصدیق نه چې زه منم زه رښتیا ګڼم د دې سره اقرار هم دی او دا خبره مضبوطه ده چې د ایمان معنی ده اقرار سره د تصدیق د ایمان معنی سره اقرار سره د تصدیق اکثر علماء صرف دقه تعریف کوي چې ایمان څه ته وایي تصدیق ته وایي خو موږ وایو چې بعض محققین علما هغوی دا وایي چې ایمان اقرار ته وایي سره د تصدیق نه په اصطلاح کې ایمان څه ته وایي التعریف الاصطلاحي اهل سنت والجماعت اهل حدیث او څوک چې د سلف صالحین په منهج روان دي نو دا غوی عبارات مختلف تی بده باب کی خوب معنی دا طول یو دا عبارات مختلف تی او معنی سا دا معنی دا طول مقصد یو دا نو بدی کس مشاحات نشتی اس خبرانا کلنا کل حدیث کی گی چی قسم قسم تعریفون خلقو کی جیر پلانے شہدی سے پلانے شہدی سے او مؤدا یوی مقصد د ټول یوی هیڅ خبره نه ده لکه اوس ګوره د اهل سنت والجماعت علما او عبارات کله دي سوی و ان الايمان قول وعمل ایمان څه ته وایي قول او عمل ته نو د زړه
ها؟ دا ټول تفسیر روان دي. دي کې دنه د زړه هغه مسله راځي، د زړه اعتقاد په کې دنه راځي. هسې دا مې یو مثال ذکر کړو چې بعض علما دا وایي، وي ایمان څه ته وایي؟ قول او عمل ته. بعض دې څه وایي؟ ان الایمان قول باللسان. ایمان څه ته وایي؟ ایمان د ژبې وینا ته وایي. ایمان د ژبې وینا ته وایي، واعتقاد بالقلب او د زړه عقیدې ته وایي، وعمل بالارکان. او دا مشهور تعریف دی، اندامونو باندې عمل. خچا دسې ویلي دي، الایمان قول وعمل ونیه. ایمان قول ته وایي، عمل ته وایي، او نیت ته وایي. چا دسې ویلي دي چې ایمان قول ته وایي، عمل ته وایي، نیت ته وایي، او د پیغمبر تابعداري ته وایي. پیغمبر تابعداري پکې ډېره کړه. او چا دسې ویلي چې ایمان قول ته وایي، نیت ته وایي، عمل ته وایي، سنت ته وایي. خو دې ټولو دا ټول تعریفونه صحیح دي، دا ټول تعریفونه صحیح دي. څه دي؟ صحیح دي. خلاصه دا ده چې ایمان مرکب دی د قول او د عمل نه جوړ شوی دی، را جمع کړی شوی دی. قول پکې مشتي، عمل پکې مشتي. خو اوس کوم علماو چې دا ویلي چې ان الایمان قول وعمل، ایمان څه ته وایي؟ قول او عمل ته وایي. نو مطلب دا شو چې قول خو واضح دی چې د ژبې وینا او د زړه وینا. د زړه مګورې وینای، یو د زړه وینای، یو د زړه فعلي. د زړه وینا څه ته وایي؟ د عقیدې ته وایي، اعتقاد. بیوی عمل، نو عمل د زړه او عمل د اندامونو. زړه ګورې عمل ومي، عمل څه ته وایي؟ د زړه لکه نیت، تصدیق، یو شی رښتیا ګڼل، الله نه یره، او بیا د نورو اعمال چې پکې دننه راځي، الله نه امید ساته. نو ګوره دې کې دننه دا درې وړه خبرې راغلي، عقیده په زړه کې، تصدیق په زړه کې، او په ژبه باندې اقرار، او په اندامونو باندې عمل. درېونه خبرې پکې دننه راغلي که نه؟ درېونه پکې دننه راغلي. چا چې دا ویلي چې ایمان څه ته وایي؟ قول او عمل او نیت ته وایي. نو قول نه مراد د هغوی قول د ژبې او قول د زړه. عمل نه مراد د هغوی څه دی؟ عمل د زړه او عمل د اندامونو. نیت یو سره ولې زیات وایي؟ وایي موږ یېرېږو داسې نه چې سبا له څوک ووایي یا څوک د ځینې دا فایده وانخلي. چیر مطلب دا شو چې اعمال به بغیر د نیت نه کېږي، نه وي نیت به ورسره وي. د بعضو پکې اتباع السنه زیات کړی. ولې پکې هغوی دا زیات کړو؟ وایي داسې نه، وایي موږ وایي چې ایمان عمل ته وایي، او یو سړی راولګي چې بس عمل کوو په خپله مرضۍ. نو دا ورسره په دې لازم کړو چې نه نه، عمل په خپله مرضۍ مه کوه، په دې کې به د پیغمبر تابعداري کې. حاصل د خبرې دا شو چې ټول څه دي، دا ټول تعریفونه صحیح دي. خو مشهور تعریف هغه د کړی چې په زړه باندې وینا، په زړه کې عقیده، او په اندامونو باندې عمل. په ژبه باندې اقرار، په زړه کې تصدیق، په اندامونو باندې عمل. دا معروف تعریف دی چې علما وکړی، او کله ناکله لږ جدا را جدا شي، خو مسله د ټولو یو شان ده. امام ابو عبید القاسم رحمه الله هغه د یو سل دیرش علماونه دا خبر را نقل کړې ده. یو سل دیرش علماونه چې ایمان چې دی دا قول او عمل دی، ویزید وینقص، او کمیږي او زیاتیږي. نو اهل سنت والجماعت او اهل الحدیث چې ایمان تعریف کوي، نو اول دا خبره کوي چې ایمان په ژبه باندې اقرار دی، په زړه کې تصدیق دی، په اندامونو باندې عمل دی. یزید وینقص، کمیږي او زیاتیږي. نو هغه وایي یو سل دیرش علماونه دا تعریف را نقل کړی. او امام بخاری رحمه الله سوی امام بخاری ولقيت أكثر من ألف رجل من العلماء بالأمصار. دزروا نزيات علماء سر زمان ملاقاتنا شويتي
وداك طول دا قولو چې ایمان قول او عمل دی ويزيد وينقص. نو په دې باندې اهل سنت والجماعت اهل الحديث اتفاق دی وسوک چې السلف الصالحين په منهج باندې دي. داوی په دې مسله باندې یو قسم اتفاق شو چې ایمان ایمان څه ته وایي؟ اقرار د ژبې او تصدیق د زړه او عمل د څه شي؟ عمل د اندامونو. دې ځکه ورسره دا خبره بیا موږ وایو چې دا به ورسره لګیږي چې زیاتیږي او کمیږي ویزید وینقص. الایمان یزید وینقص، ایمان ډیریږي او کمیږي. په دې باندې ډیر زیات دلایل دي الحمد لله چې ایمان ډیریږي او کمیږي. او دغه شان د زړه دا معرفت چې دی او تصدیق چې دی دا هم کمیږي زیاتیږي، دا ټول په یو ذهني ولا د اندامونو چې دا کوم اعمال دي، دغه شان د زړه دا اعمال دي کله ډیریږي کله کم شي. بعضو پکې دا ویلي دي بعض علماو په اهل سنتو کې و ایمان صرف ډیریږي او د کمی په باره کې موږ څه کوو؟ موږ توقف کوو. وروي دې باره کې صریح دلایل نه دی راغلي، خو نه صحیح خبره دا ده دې باره کې ښکلي دلایل دي چې ایمان ډیریږي او کمی. چې کله دلیل دې باره کې راغی چې ایمان ډیریږي، خو هر هغه شی چې ډیریږي هغه کمیږي هم کنه؟ یو شی چې ډیریږي نو دغه واضح ده چې دا شی کمیږي هم. او په دې باندې په قرآن کې ډیر دلایل دي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د حدیثونو نه ثابت دلایل. اول په دې باندې یو څو دلایل بیانو چې عمل داخل دی په مسمى د ایمان کې او په ایمان کې. لکه موږ مخکې وویل چې مرجئه عمل وباسي، او دوی ته دا مرجئه په دې وایي ځکه چې دوی عمل شاته کړی دی د ایمان نه، عمل شاته کړی دی څه نه؟ د ایمان نه. نو په دې باندې دلایل چې عمل دا په دې ایمان کې دنه داخل دی. الله في القرآن كسوي وما كان الله ليضيع إيمانكم ندي الله جزايك استاسو إيماننا. دا آيات تاغ چاب بارك نازل شيو چه أغوي دا بيت المقدس طرف تمنزونا كريو مخ باغ ترى أولا كي قبل آغا طرف توكر بيا قبل الله كم طرف تكرا كابي تكرا. نو د صحابه کرام ومنځ کې اختلاف راغلی کم خلکو چې هغه طرف ته منځونه کړي دي او مړه شوي دي، الله به د هغوی منځونه قبول کړي او که نه به الله یې نازل کړو. وما کان الله ليضيع ایمانکم، الله ستاسو منځونه نه ضایع کوي. نو مونږ ته څه ووي؟ ایمان یې ورته ووي. مونږ ته څه ووي؟ ایمان. مطلب دا دی چې په ایمان کې عمل دی. ایمان کې څه دی؟ عمل دی. او دې دپاره ښکلې مشوره ده چې د صحیح بخاري امام بخاري کتاب چې دی دې کې د ایمان مسلې چې راوړل امام بخاري په دې باندې بېشمار دلایل راوړي دي امام بخاري چې ایمان زیاتیږي او کمیږي، او دا چې عمل په ایمان کې داخل دی په دې باندې هغه بېشمار دلایل راوړي. خپل دلیل په واله موږ بس یو څو دلایل ذکر کړو. نور چې سړی کین او راجمع کوي نو ډېر زیات دلایل دي. لکه حدیث کې دا راځي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده الایمان بضع وسبعون او بضع وستون شعبه. ایمان سده پاس او یه سانگی لری یه سده پاس شپیت سانگی لری. فافضلها قول لا اله الا الله. نغور سانگا اگه سده قول لا اله الا الله، یعنی توحید ده مسئله ده طولنا ولی که ده. و ادناها او در طول الاندينية غدا ده إماتة الأذى عن الطريق. لارين أغل صدر كولتي نور إنسانان تتكليف وركي، يا نور مخلوق تتكليف وركي. وديزكي قورا مسألة در وانا كدو ده إيمان. الإيمان إيمان سانجي لري، إيمان مركب ده. او د ټولو د لاندینۍ هغه دا دی چې ته راولږي یو شی لرې کې د لارې نه، نو دا عمل دی که نه دی؟ عمل دی. نو په ایمان کې دنه داخل شو که
خسی بخاری کی در روایت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تلو سدہ پتشتی چی ایمان ستا وی بے تعریف دے ایمان کو آورا شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصيام رمضان وأن تعطوا من المغنم الخمس منز بكوي الزكاة بوركوي رمضان روجي بنيسي أو ده مال غنيمت نبا خمس وركوي نقول ده دا أعمال داخل كلو بإيمان كي كان أعمال سكرو داخل كلو بإيمان كي انما المؤمنون الذين امنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم في سبيل الله مؤمنان سوکتی چی ایمان راوڑے دے اللہ بانی پا پیغمبر بانی او شک نہ کی او جہاد نہ کری اللہ پلا رکی ردی تے مؤمنان وے عمل پک لازم دے تسنگ مؤمن دے چی عمل نہ کی کلمہ وے ڈڑا ولا گو کین یزید و ینقص کمیگی ہاں او زیادی یزید و انقص کمیگ او زیادی لیزدادو ایمانا مع ایمانهم قرآن کی اللہ ہوئی چی زیاد شید دوی ایمان سرد ایمانونو دوی چی زیاد شید لیزدادو زیادت ست ہوئی دیری دو تو ہوئی کہ ایمان دیری کمی خدا خبر چی سرے پیو مسئلہ بندی اللہ پوہنے کی کہنا جدا خبر ہے خدا عوام و تم دا خبر معلوم رہی چی ایمان زیتی گو کمی کم جو فطرت باندی دی اسی سڑے ایمانی مجلس کی کینی درس ہوری بیان ہوری یاد علماء سرکی یاد نیکان و خلق سر تیزر ایمان یو شان کیفیتی چی بے بازارون تو زید وڑو خوال ورشی بلزی تو ورشی بے ایمان کم زورش کنے ایمان بالکل یو شانی دا خدا مرجی او مذہب دے چی تصرف کلمہ ہوا ہے ہاں او بس ختم مسلمانی ادا ایمان نہ ڈیری گی نہ کمی نسنگ چی دا عام مسلمانان ایمانو نہیں دا قشن دا ابو بکر صدیق ایمانو زکی چی ایمان خوبیر نہ دا اگر ایمانو نہ زیتی دو کمی دو نہ دوی نہ زیتی گو کمی پا یو زیبانی والا لے پا یو زیبانی سدے والا لے لیزدادو ایمانا مع ایمانیم چی دیر شی ایمان دا دوی دا ایمان سر ویزید اللہ الذین اہتدو ہدا او اللہ دیرے دا خلقو دا پارا چی ہدایت و تمیلو شوی دا ہدایت اولا ہدایت کمی گی زیتی ہے اولا ایمان دے گی ایمان کمی گی زیتی ہے اخکول دلیل پیدا دے چی کلب قرآن کریم کی آیتون نازل شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانے با ایتون نازل شو و دی منافقانو با استحزا کولا توغا با کولا سبیوی ایوکم زادتو هذه ایمانا تاسو کی دی چا ایمانی دیر کو صحابہ کرام بوری با خاندل دی زنیو اہم دلیل آگا دادی منافقانو چی صحابہ کرام بوری و خاندل و دیو توی جی تاسو کی دی چا ایمان دیر کو نخواگوی تا پتو کنی چی صحابہ کرام وی چی دی سر زم ایمانو ندیری گی وزکا خدا او تا پوزو که او ایمانی دل دیر کو کنه مده صحابه کرامو دا منحجو چی ایمان ایمان دیری یو کمی کل چی دا غزو حدن بعد مؤمنانو تا دا خبر را ورسیده شو چی کافران ستاسو پا خلاف را جمع شوید و بیاد بانی عملکی فخشوهم نو دا اگوی نویری گی اللوی فزادهم ایمانا دی خبری سر دا اگوی ایمان سے شو خدیر شو وما زادهم الا ایمانا و تسلیما قزو احزاب کی لکم امتحان چی با مومنانو باندر آگلو اللہوی دا اگوی سر دا اگوی ایمانونا خدیر شو دا مومنانو اللہ صفت ذکر کردے و اذا تلیت علیہم آیاتو زادتهم ایمانا کلی چیلی مؤمنان و بمخی دا قرآن کریم تلاوت کی گی او دا اللہ آیتون بینو لکی گی نو ایمانون ریری گی و ازداد الذین آمنوا ایمانا بلزک اللہ وی مؤمنان لی ایمان دیرے خواہ زیب دلائل دی
زیادت سے تو ہڑی ریدو تو ہوئی کن بعض دیجی کدا ترجمو کی ہوئی زیادت ہم ایمان یعنی ایمان اولا مضبوط کو دا ترجمو اولا پا دی کئی چلتا کدی سے ہوئی چی ایمان دیر شو نو بیا خود اخبر منحج خلاب شو کن منگ دیسی دیدی ری دا بعض ترجمی پختو کی جی کمی کڑی قرآن کریم کے ویا احادیثو کی نو ترجمه چی کم جی کدی سوی چی ایمان ریر شو علت ترجمه کردی وی ایمان مضبوط شو نوی جلتا دی مسئلی نتختی جا او خدا نمانی چی ایمان دیری کی او دا خو وزه دلائل دی چی ایمان دیری زادتهم ایمان زدناهم هدا ایوکم زادتو هذی ایمان فخشوهم فزادهم ایمان وما زادهم الا ایمان و تسلیم لیزدادو ایمان مع ایمانهم دا خو وزه دلائل دی وچی وسلی اللہ توفیق ورنکی دا حق ناغذ سرے دی وزیح دلائلو پا گڑو وڑو روان چی نوسی وسلی داوی لیشی چی دا خطا آگا دلائلوی چی بدی کسی دی ایمان کمی که زیتی زیتی نو دا کمی دو سر دلیل لیچی ایمان کمی یم نیو خدا شو چی کم شی زیتی آگا کمی یم او پا دی بانی او دلیل مشتی پا صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کلو دا زنانو پا دینداری کم کمی دی یو خزر پاسی دا وما نقصان دینی ها دا زنانو پا دینداری کسی کمی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اتی علیست اذا حاضت لم تصل ولم تصم کلی چی زنانه بانی حیز راشی نرو جینی سی او نمونز که فدالی کم نقصانی دینی ها دید دین کمی دیکن تو دیچی کم شوی دی دین کم شوی دیکن سمری و انسان عمل دیر که ایمان دیری عمل کمی ایمان کمی گی ما توسنوی کنه چی دا خبر خود یعنی چی سڑے پا فطرت بندی چی سڑے پا فطرت بندی نو آغتم دا خبر واضح تا تدی سیب تا پوسو که دیر مسئلی دو تنی معلومی تا پوسو که ایمان سنگا ہوئی خود ایمان کمی گی زیتی من چیو قرآن ووروی دا ظلم توپونا ہوئی سم ایمان دیر شکن بیچی کل سندری ہو لگئی ایمان سشی کم زورش دا سنگا تتلاوتا ہو را منزونا کوا جہادونا کوا تاجود کوا روجی نیسا صدقی ور کوا او غبل نمونشتی نروجشتی نزکاتشتی نحجشتی پا هر قسم گناہ کی واقع دے او ایمانون پا یوزے حلال لیا دے ایمانو داگ دیو شاینی فرق دے پا ایمانون کی خطور خلق اللہ یوشن پیجنی کنا فرق شتی فرق دے یو علم داگ پزلے کی معرفت دا اللہ اگر دیسی دے لکہ سنگ چیو عامی سڑے رہی نا پا دی خبرو چی فرق را گئی نمتو دی ایمانو طولیو شانی دی چا ایمانو ندیر دی دی چا کم دی چا تصدیق دیر دی دی چا تصدیق کم دی تصدیق مسلم من حیث الاسر خسید طول تصدیق کئی مومنان خوب باقی کم درجی دی کمی او زیادتی بکی کمی او زیادتی بکی رازی آخرنی مسلم پا دی باب کی اگر ذکر کو الاستثناء فی الایمان پا ایمان کی استثناء کول سنگری پا ایمان کی استثناء کول سنگری استثناء ستا ہوئی یعنی چیتا نسوکتا پوسو کی چیتا مؤمنی تو تا آوز مؤمنیم انشاءاللہ کاللہ واری لیتا استثناء ہوئی کانتا بدی سے چی آوز مؤمنیم یقینی مؤمنیم دا مسئلہ دا پوشوی پر یہ سوال بنے گا دیسی جواب بورکے او مؤمنیم کا اللہ وڑ انشاءاللہ کہنا دیسی جواب بورکے جا او سے یقینی مؤمنیم نو دی کی بیا اہل علم و اختلاف دی دری اقوال تھی یو قول خدا دے چی استثناء واجب دا یعنی چی سوک دانا تبوسو کی چی تم مؤمنی تبوی چی نعم انشاءاللہ زم مؤمنیم کالاو واری
وده واجب ده لازم بدا كار كي. دم قول لي تنا استثناء حرام ده لسر بينك تسوك دنا تبوسك انت مؤمن وعاوز مؤمن يما خصوصا اشاعره ومرجئه دوی دا مذهب ده ذكي تعلته أغوي كم خلق استثناء كي دوي تشكا كويلي كي دوي شكيا اندي بخبل ايمان كي دوي سكي شكيا اندي ويخبل ايمان كي شكيا اندي ذكي وصر دا تكي لغي جي ان شاء الله. درم قول او دا منزنين قول دي او دي خكولة قول دي ويمن بگورو دا دي سلي دي خبري تا وسی وسړی دی دا غره ته پوسو شو چې آیت مؤمنی کنه نو کچرته ته دا جواب په دی ورکه چې او زه مؤمن یم ټول اعمال به پوره کړی دي نو دا غلطه ده. دا څه ده؟ غلطه ده. نو که ته په دین جواب ورکه چې زه مؤمن یم او ټول عملونه مې کړی دي انا مؤمن او زه مؤمن یم یقیني هر څه مې پوره کړی دي بیا ورته غلط شوی. نکه په دین یت شي او په دې طریقې سره شي بیا به ورسره ان شاء الله وایې که الله وغواړي. ښه من حیث العاقبه لکه یو سړی تا نه تپوس کي ته مؤمن یې او ته جواب په دې نیت سره ورکوې چې زما انجام خو پته نه لګي چې زه به مؤمن مړ کېږم او که زه به کافر مړ کېږم نو دغه ټینګ کې حرج نشي که ته دې سي وایې چې انا مؤمن ان شاء الله که الله وغوښته یو په ایمان به مړه شو او که الله ونه غوښته یو په ایمان به نه مړه کېږو. درېیم که تا نه څوک تپوس کي چې ته مؤمن یې که کافر یې او ته جواب ورکې من حیث اصل الایمان چې د دین د ایمان بنیاد را سره شتي نو دې ټیم کې ته ویلی شي او مؤمن یما بنیاد خوشتي اصل خوشتي د ایمان کې دا مسلو د ایمان د مسلو سره تعلق ساتو. دا یو مسلو چې د ایمان د مسلو سره تعلق ساتو. دې نه بعد بیا ناظم رحمه الله اختتامي ابیات راوړي دي درې ابیات چې او په کې نصیحتونه کړي نو دغه به سبا ته پرېږدو ان شاء الله. الله سبحانه وتعالی دې زموږ د ایمانونو حفاظت وکړي. خلاصه دا شو نن درس چې ایمان د زړه عقیده ده او تصدیق دی او د جبی اقرار دی او په اندامونو باندې عمل دی. دا درې خبرې په ایمان کې ضروري دي. زیاتیږي د الله په بندګۍ سره، کمیږي په ګناهونو سره. د هغې دلایل بیان شو ولله الحمد. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.